السلام عليكم جي نو دا نن ده سورت با ما ختم نشتا هذا سشي ورز دا دختر سے مرازی پنځه مرادی دا دا مونږه اند سپارټ په موخه سړی موتهرې خیال لري ګټه خپل مخول جاویز بار تر السلام علیکم ملکت څنګه خې برابرې بابک سره خپل السلام علیکم دا څنګه چل شیرل کروي راده دل تا بس مونږ غر بسیم راو په نام دوګي دې بوزو ما هیڅ دا څنګه چل شو السلام علیکم خیر دې ته خې پرښار شاو دې پرښا او مادری شاه په کې د چا پارټي غړې د موږ د خیال لري او دا زه ما نیوز خو زموږ سره نور څه نشته وایي ماد به خبرې کوي ماد بي جوړې نه الکه ما نو ما ته پته نشته کو تاسو د پدی د ته هو فاروق شاه څنګه چللې اختر څنګه تیر شو الحمدلله مزو کې تیر شو کال ته بغل ورو غوري مازم پارټي وکړه ما مو په تاسو ته پړډو نه ته وایي او باندې لیدا او پر روانه روزه کې بفتر پټه کیو کو یل مری دا کله خاورو نو دا ایڈیٹنگ ویڈیو اپلوډ کیږي ان شاء الله احمد مسرو پدې خانو دا مونږ راوته دا زمونږ د کلی د مخبرې طرف دی په دې طرف باندې مونږ ورکوځو یو یونیک طرف ته دلته ماش کې ودی چل کې دوه چې دلته یو گراوند الکان زاله آباد کړه او دلته به کرکټ کې ډیر زیات گیم دا به کوس دي دغه تعالی وال دا او په دې کې دغه والا حکومت پکې دغه کړلی ونه پکې کړلی پلانټیشن پکې کړی دی دا مخبره ده دا مخبره ته وقف ته په دې کې منځ کې دا ونه وکړلی کنه چې واړه په گیم بس کی کنه دا اواره کړل پایځي کې قبرونه الریډي دا خو غټو ټول مقبرو کې ونه منی کنه دا یو خو د دوی یو پازیټیو سټیپ دی ری ډیر عمرونه وشمنه دا یو دا خو سای دی په لګ وخت مخکې واره کړه واری ګور چې سوره وخت پسو او نو پدې کې او نو خبردار کړي چې دا یو د پاده کار کو زمونږ ینګ جنریشن په ډېر هپو او کارو شان د عمر ګری دی زمونږ له گیم کا هو د گیم په اړه د لګ وانت کې خپې خارې کې خلک ګاګري غټ ګراوند دی د دې ګراوند ته دی اسی په کو د دې ګورمنټ پلی ګرځي او دا کومه ماین کومه هم نو یې کنه وی شي یا نو وی چې دې کنه هغه رو فوت یې هغه د خاور سره وای په دې رو جن دې چې یو شي نو نه وای دا په دې کې دا کا ګور دا دې کړه نو موږ راغلی بل د دې پانه سارا کړه نو په کې یو ها زه یو وخفل نه یم راغلی دلته خو لکه بس دا هم نه دا پاپا کار دې سلیب ګوت نه شواله دا منظر ډیر ځکه خلې دلته اکثر دله ما اکثر پای پوری دیوال پکچر اغسته یو رس ساکب دل د پکچر اغسته کنه اما ته خو دا کم زیری وی کنه مور د وټا سوی مې دم لاګی دی فو وی دل ډیر کسان وره پي مې زه روزانه بدا کې دای دیوال کې ما نو دا ما ست ما هم ټینګ ز اکثر دل کې نستم چې کله دا ونی په نه یې کړلی اوس په پابندی دا وړې دور دا ډیر لاري دی مون پابندی نه وایلی خو خل نه نو دا دی راوځي دا ډیر خپل علاقې خپل زیری په دې باندې چکر لګو هدا تاسو لیدې شری ته ویلې شي سیلف انجینیرینګ کنه نو دا خپل دغه کړي دی په دې کې او دلته را سټیپس راخ کړلې دې ګټونه دا په دې راغه کې دې ته ډی پی سی ګډی په ورته وي سشي ورته وي دا چې راغونو په دې کې دغه کړلې خو خپل سټیپس دي وټه ورته ډېر خپل سټیپس دي خیال لري پراپر
دا تاسو لیدې چې دا غنمو فصل ولاړل هغه کینارو ته بارډر ته ټول ونی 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 ماشاالله ماشاالله تجه ونی دی خیال لري دا زموږ د دې خوبصورتي زموږ د دې کولا دا دې زی وین پوینټ دی ګور زموږ په دې طرف کې اسوم نه نشته خیال نه پاروښه په دې طرف کې صرف دا غرونه دا ونی دا غرونه دا ونی ا دې دا لوک دې جوړ کړې همړ سړی وی چې یاکه من پروت وې کړې اوس چې دل تلک باندې سپا وګو مثلا سپا یا وګو سپا وې بیا موږ د جناتو جناتو دا غنم په دغې دې په خېدو دې په خېدو دې ان شاء الله دې بیا لو کې دې ان شاء الله دې یا لو یو پرې شي ما سره وي ان شاء الله دا به منظر وي ان شاء الله ایو راوند اباوت سمره یو ګنټه مزل وم کړي او دا موږ رالو بلکلی تا اکثر با مونگ بانی کردیسیزم کی گی رو روی تاسو اکل پانه ننو ده خیال لیده که نا دوزنده مونگ سر زریه نوا پاروکشا مونگ بیر زریه نا بیر سمین نا مونگ رالو بلکلی تا او داده دیو کلی دا منظر تاسو لیده شه دا روڈ ده دل دا زو اٹایمز آر تو زدو پانه دل تراغلیم کی دی شاید چی हां ज कम जे पोरते लेता हूं जबर गोंडे गोंडे दा खंड दी सीधे तरफ आ गोंडे दा मुंग आगल आगल द गोंडे उस आयल महा आ महा रोड छिरे पगे आगे गोंडा तुम आगे कुता यार या गाड़ी सर छी मुंग आ टिकटॉक वीडियो खले वे आ मोटर छो आओ आगे तशुराना दगा आगे मुंग पारे पूरी बर पुल पाए दंग जे मानी ओके आल तो الته موږ راځو دا غړي کنه ډېر زبردست پر لږ ګول دي کی کرونه دي راځه ها کنه وګټي ونه نشته دې غونډه ده پاسه کی کرونه دي خان دا تاسو دا منزل لیدې شه تاسو به ګیسین کاي وسو دا علاقه دا ډېر زیاته فیمیلیر علاقه دا زموږ د پاره بای دې شي لګه نیبرینګ ویلیج دې نږدې کلی دې کنه او دا غستاوس د پاره بم اکثر د پاره دا لیدلې شی وی علاقه اوس به تاسو وایي دا کم زه دې ورو السلام علیکم بناوال ابن دا مونگا تخفل زنوس واپشو اغروانی و پل کلی طرف پل کلی طرف پل کلی طرف ما شو گوه موسمی واپشو پل کلی طرف پل کلی پلو را بانی اغروانی دا تسلی دیشه دا مونگا بیک روڈ دی نیر روڈ او دا انڈر کنسٹرکشن دی روڑا پی چولی شیرا او دا دی سر سر پی اغا حاکم چولی شیرا اغیل آز شی بگاڑی لار شی سمی و دول را پاسی اندازنا سم په دکان کې دا اوس پاروښه اې دی بری سات راغې موبایل لیټ په شاریه 5 لین کې کار نه کوي یاره دا بری کې څه چلې شاریه 5 لین زبر دا فسیلیټی نشته دا ما مستګي نه نمونه شو بجلی څخه په لین کې یاره بجلی سره د زیاره چې موږ لا کار کوي موږ نه په لین کې بس دا موږ نه نه اورځو خیال لري ای بس دا نوس نا چې اوس بیا کورن ته روټا وکړو سمول با سبا نمبر اوس پرچا دا چل کویا کی پرچا لګی لیک کار کار مار کی ورځ راکه تاسو سمول لای اجازه چا ځان ډیر خیال ساته خپل چینل ډیر خیال ساته الله حافظ د خدای پامان